دا خوشحال سادات د دفتر رئیس یو څو د سادات د لری کول وروسته لیکلی دی. سلطان ټیپو د هندستان د حیدرآباد والی وو. کله چې انګلیس ټول هندستان ونیو د مسلمانانو همدا یوازنی ایالت او حاکم وو چې په پوره میړانه وجنګېدو او د پیرنګي استعمار ته یې نه وویل. د سیسی پر خلاف ډېرې شوې. داخلي جاسوسان د پیرنګیانو لخوا استخدام شول. په حیدرآباد ټولې لارې بندې شوې. سلطان ټیپو کمزوری شو او هر څه یې د میسور تر کلا محدود شول. د میسور کلا د فرنګیانو لخوا محاصره شوه. پیرنګیانو سلطان ټیپو ته اعلان وکړ چې تسلیم شي، ژوندی به پاتې شي که نه ووژل شي. سلطان ټیپو وویل د ګیدړانو له سل کلن ژونده د زمري یوه ورځ ژوند بهتره دی. سلطان شهید شو خو تسلیم نه شو. جنرال په مخه دیخه تر پایه دې د زورواکۍ او پیراونیت پر وړاندې سر ټیټ نه کړ. د دې وطن د مظلومانو به تل یاد یې.